په خوست ولایت کې د کابل، پکتیا او لوګر ولایتونو اډه له همدې ځای څخه هره ورځ ګڼ شمېر کسان نورو ولایتونو ته تګ راتګ کوي. په دغه اډه کې یو شمېر موټر چلوونکي وایي چې د امنیتي وضعیت په ښه کېدو سره اوس د شپې هر مهال تر نورو ولایتونو تګ راتګ کوي. الحمدلله زه تقریبا یو 15 کوله کېږي په د لاین کې ډریوري کومه، یعنې د پخوا په پرتله د اوس مهال چې اسلامي امارات راغلی دی بیخي ډاډمن څو هېڅ ستونزه نه لرو، که د شپې وي که د ورځې وي. امنیت مبارک خو انشاءالله ستونزه بیخي نشته چې تر هغوی امارات اسلامي راغلی، نه شپې او نه ورځې نه په چک پاینو کې تکلیفونه نشته. ځینې موټر چلوونکي بیا له مسؤلو چارواکو غواړي چې د هغو موټرو مخنیوی دې وکړي چې په غیر قانوني توګه خلک تر نورو ولایتونو انتقالوي. چې سپرلی نشته، د ټکرو موټر دي که څه دي ټوله سپرلی دغه وړي. دغه یو سپرلی د مازدیګر راغلی دی، اوسه پورې ناست دی. حکومت نه مو دا غوښتنه ده چې د اشتکرو موټر بند کړي. یوه سپرلی نشته، مازدیګر زنګ چې وکړي نور ټول د اشتکرو والا موټر چلیږي. پوه شوې؟ امارت نه مو دا غوښتنه ده مقصد چې دا بند کړي. د سراخ کې چې دو مونږ ته سپینه زیړه لیکه بیر کړي، مونږ شپې ډېر سره په تکلیف وو، د لیټونه تیز وي په غوټو موټرو کې، مونږ وطن نه وینو. مونږ ته باید زیړه سپینه لیکه په دا سرخ کې بیر کړای شي. او دلته بل دا مشکل دی چې واورس په وځي کې جام وي، بل ورځ ته نه وي. باید مونږ ته داسې جمپونه وچوي چې مونږ ته جمپونه ټول یو دی وي. په یاد ولایت کې د کابل اډې مسؤلین وایي چې دوی د خلکو لپاره د موټرو په دغه تمځای کې لازم امکانات برابر کړي ترڅو هغه مسافر چې غواړي تر نورو ولایتونو سفر وکړي له ستونزو خوندي وي. عوامو دپاره وروره شپې راځي ورځې راځي، دی په خدمت کې یو. سیول ترانسپورټ موټر موږ لرو، هر موټر چې غواړي انشاءالله په دې ځای کې سلري ساعته موږ موجود یو، د دی په خدمت کې یو، د ولس په خدمت کې یو، د ولس خوښي غواړو، د ولس ابادي غواړو، د ولس خوشحالي غواړو. انشاءالله سلري ساعته د دی په امن کې موږ متوجه یو. د افغانستان د نورو ولایتونو په ګډون په خوست ولایت کې هم بشپړ امنیت تامین شوی. په یاد ولایت کې خلک د شپې تر ناوخته پورې په ښار او ولسوالیو کې خپلې چارې مخته بیایي او ډیری وخت ځوانان د شپې لخوا د تفریح لپاره تر نورو ولسوالیو پورې د سیاحت لپاره ځي.